چې نننی ام پی ای زموږ نوجوان میا عمر کاکا خیل د دې والد صاحب الله دې غریق رحمت کې میا جمشید الدین کاکا خیل بجې علاج لا دې هسپتال ته راتلو او زموږ دا نور سیاسي لیډران به هم دلته راتلل اعتماد په دې هسپتال باندې. نو دا هسپتال همغه شان که تاسو وایئ چې هسپتال کوي نو د دې تنظام او دې له به مشران صحیح ګورئ دا باله ټیک کېږي. السلام علیکم ګرانو کتونکو، زه یم تفهیم. ګرانو کتونکو، نوخار ډسټرکټ هیډ کوارټر هسپتال هغې باندې لږ ساعت مخکې صوبایي وزیر صحت هغه چاپه والې ده راغلی او په هسپتال باندې د هسپتال مختلفې شعبې هغه یې کتلي دي او تفصیلي ویزټ یې کړی دی. زموږ ډسټرکټ هیډ کوارټر هسپتال هغه خو مخکې نه د ټولې دنیا ته معلوم دی چې هغې کې څه دي، مطلب هغې کې د مالوچ نشته، اوبه نشته، هیڅ هم نشته، تش یو د دیوالونو یو ډانچه دې ټایم کې موجوده ده. نو مشیر صحت ډېر وخت په هسپتال کې تیر کو، سخت د برهمۍ اظهار یې وکړو او هسپتال چې کوم منیجمنټ دی هغوی ته ډېر سپورې ستغې واورولې او په دغه موقع وویل چې دا څه دي، لکه دا خو وایي توبې وویستې چې داسې هسپتال په دې ټوله صوبه کې وایي ما بدترین هسپتال کولی دو. یو د کوسلن هغه د نوخار د هسپتال دی چې نه پکې سرنج شته، نه پکې اوبه شته، نه پکې جنریټر شته، د جنریټر د تیلو پیسې شته او په هغې باندې ورځ په ورځ نوې سکینډلې او نن سبا په ډېرو غټو سرخیانو کې دی او ډېر غټ په دې باندې بحث کېږي. اسمبلی کې د دې ذکر دی، په وزیر اعلی هاوس کې د دې ذکر دی، په مرکزی حکومت کې د دې هسپتال ذکر دی. نو ذکر به ضروري وي ځکه چې دا هسپتال 40 لکه روپۍ صرف پرچله دې نه به زیاتې ګټي، په دې باندې ګټي او هغې کې وزیر صحت شرمنده شو چې زما منیجمنټ او زما د قلم لاندې داسې یو اداره شته چې هغې کې دي اوبه نشته، هغې کې د سکل اوبه صفا خو پرېږده سکل اوبه دا نشته او هغې کې بجلي نشته، هغې کې سرنج نشته، هغې کې ډسپرین ګولۍ نشته او هغې کې هیڅ هم نشته داسې چې سړی راشي د زخمونو باندې مرهم کېښو دپاره مرهم نشته او بیا په دغه هسپتال کې خوږه خبره هم نشته. وزیر صحت صاحب ډېر دبنګ یو کاروایي وکړه په نوخار کې او دا پکار هم ده، دا په ټوله صوبه کې داسې ویزټس پکار دي او داسې چاپې پکار دي ځکه چې د نوخار خلق دې ټایم کې د هغوی سترګې هغه دې هسپتال ته دي او زه به دا ووایم چې دا د ړومبنی هسپتال دی. وزیر صحت صاحب دا واورئ چې دې ستاسو د صحت پروګرام چې کوم د ټولو نه غټ پی ټي آی پې اوټ اخیستی دی، پی ټي آی پې کامیابي موندتې ده او چرچه ده د پی ټي آی حوالې سره صحت کارډ. نو دې هسپتال د بیډ منیجمنټ، بیډ ګورننس او د کرپشن د وجې نه صحت کارډ انتظامیه دلته صحت کارډ هم بند کړی. نو چې په ټوله ضلع کې ستا یو هسپتال یو هغې کې تا ته صحت کارډ ستا تنظیم ته هم عوامو ته خو پرېږده، نو راتلونکي الیکشن دپاره به کم مخ باندې د خلکو ته دی. په هر حال زه دا وایم چې وزیر صحت صاحب ویل ډن، تاسو د دې وزټ وکړو، دوره مو وکړه، دې دپاره فنډونه ما ته یقین دی فنډ به هم جاري شي، خو صرف فنډ جاري کول نه دي، د دې د انتظام چې تر کومې پورې د کوینه مرداره نه وي وتي، نو تاسو ته یاد دي وایي هغه کوینه صفا کېږي. نو د هسپتال کې څه مسایل دي او هغه مسلې د سیستم حوالې سره هم دي، هغه مسلې د کرپشن حوالې سره هم دي او دا ټوله مسله چې ده نو دې کې د مداخلت هم ده او دې کې د برتیان هم د غیر قانوني طور باندې دلته کې داسې فوج موجود دی او داسې ملازمین موجود دي چې هغه یې چا په سترګو نه دي لیدلي او هغه نوکریانې او هغه یې خدمت د نورو خلکو کوي او تنخواه هسپتال نه اخلي. نو زه وزیر صحت صاحب نه تپوس کوم چې تاسو ته داسې هسپتال به ټیک شي، نه د دې نه مرداره ویستنه غواړي. مردارې ویستو مطلب دا دی چې دلته 100% نینو یو 10% منیجمنټ کې د دې دا ټیک کوي، منیجمنټ باندې توجه ورکوي او دلته کې دا کم د کرپشن لارې چې دي دا بند کوي. نو دلته کې دا ډېر غټ هسپتال دی کې خو د زړه د مریضانو به علاج کېدو او دلته کې به د لیونو سپو خوړلو او ویکسین چې وابه مو د مار خوړو والا ویکسین آبه مو
دې کې داسې شیزونه او دې کې داسې واډونه چې خلک په دلته راتلل مونږه په دې هسپتال کې مضبوط او دا سیاسي خلک چې نننې ایم پی ای زمونږ نوجوان میا عمر کاکا خیل د دې والد صاحب الله دې غریق رحمت کې میا جمشید الدین کاکا خیل بجې علاج لا دې هسپتال ته راتلو او زمونږ د نور سیاسي لیډران به هم دلته راتلل اعتمادو په دې هسپتال باندې. نو دا هسپتال همغه شان که تاسو وایئ چې هسپتال کې نو د دې انتظام او دې له به مشران صحیح ګورئ دا باله ټیک کېږي.